یو صحیح سس د شمایل او د احادیث او د نصوص په زمن کې تر سوچې د هغه سره د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د صورت مبارک سره مونږ آشنایان شو چې هغه د سر مبارک د زلفونه د قدم شریف د نوکانو پورې علما محدثین او اصحاب الشمائل مونږ ته څنګه معرفي کړې مبارک قد و قامت در رحمت للعالمین چیو کانا مربوع القوم دے در مین قدیو نو بتوال نمحق دیر زیاد اگد نو او دیر قصیر او لند نو کتا سی فکر وی چی کم سڑے دیرم خیستا وی خواغا دونی ندیر بلند وی نو خلق وی چی دیر خیستا سڑے دے خو دیر جگ دے فن نکی مزا نکی کم انسان چی پا اندامونو دیر خیستا وی خواغا دیر لند و ٹیٹ وی نو دا هم یو عیب گنلیشی درمیانا قد چی دے دا پا قدونو کی مختار قد دے خیستا قد دے نو قد و قامت در رحمت للعالمین چیو مربوع مانا درمیانا قدیو نو گدو نلند خو کمالی پا دغا درمیانا قدی کی داو چی اوراوی مبارک وائی چی دے کلا انفرادی حالت کی بچا اور تاو قتل نو گدو نلندو درمیانا قدوالاو خو کا بیا بچا پا یو جمع کی خلکو پا مینز کی دا تاو قتل دا خلکو پا مینز کی پا دے ولارو دے مبارک نو بیا پا دے دمر خلکو صحابہ کرامو کی دا محمد مصطفیٰ پا سر باندے دا چا سر اچت شوے ندے ایو زیادی او دا آواز سبحان اللہ پا ما خوب راوز پشوک سبحان اللہ سبحان اللہ سم جذباتیان خلقی گاوند که مدانور ناولیم دیر زیاد تی گره دستا سیدا سی و دو دکی گئی بیاغی خوشحالی خیبی و وحی لگی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ درمینا قد دے نوگد دے نلند دے لیکن کمال دادے چی کلب دا صحابہ اکرام و مینز کے ناستو او یا بد صحابہ اکرام و مینز کے ولالو نور صحابہ و ولالو اگدہ اگدہ قد والا صحابہ و ولارو خدای او کمالی باطنی روحانیو چی دد مبارک سر با پا تمام صحابوں کی اوچت شکاری لاسونا مبارک در رحمت للعالمین چیو دا غٹ غٹ لاسونا و غٹ غٹ کفینو دا اندام پا لحاظ رحمت دا عالم دیر غٹ غٹ و بعض انسان اندامونا غٹ غٹ وی خوش اڈل وی بد لگی یو راوی مبارک وائی چه ما دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سر لاس میں لوکلا ستڑی مشی میں اکلا نو مبارک فرمائی واللہ ما مسست حریرا ولا شیئا علینا من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانی دا خدای پزاد قسم وی چه ما دیر پاستا پاستا و ریخم و رمالونو تلاس وڑے دے ما دا پستو سیزونو سر لاس تچ کرده ده خو سمرا چه دا محمدی مصطفی ورغوی پاستو ندمرا و ریخم و دمرا دنیا که بل شه پوس مالی دلی نو او دا رحمت للعالمین سر دا دینا چه دا مبارک خوشبوی خوخوا عطر بیدیر زیاد استعمال اول دا دنیا نمحبوب سیزون مبارک عطر و بیبیان یادی خو بیاهم آغا خوشبوئی کا استعمال بمنوا در احمد دا عالم دایو عجیب معجزاوا چه دا دا تمام وجود مبارک نئے و دا سی خوشبوئی بروانوا چه دا خوشبوئی دنیا کے پیو عطرو کم نمیلاوی دا مبارک وائی چه ما کل دا دسر اللاس ملو کلو نو ما رعی تو اشم ما چرت زما پا پوزو باندی دا محمدی مصطفی دا دی خوشبوئی نا یو وزیت خکولی و مزیدار خوشبوئی زمان پا پوزو کل ندر آگری مخ مبارک در رحمت للعالمین مدورو گردو که یو مخ دیر خیستوی پکڑو وڑو باندی پسترگو پوزو شندو باندی وچی کل آغاو کدوی
هغه مزنه کوي مخ در رحمت للعالمین چې ودا ګرځو یو شاګرد د یو صحابینو پوښتنه کوي هل کان وجه رسول الله مثل السيف د نبی صلی الله علیه و سلام دا مخ چې ودا د توري فشانو یعنی دا تورا یو پړق وهي یعنی دا سپینو چې د توري فشان په پړق کېدا هغه جواب ورکړي لا بل مثل القمر مخد محمدی مصطفی د سپوږمۍ په شان پړقې دا د توري په شان علما محدثین لیکي چې دا هم تشبیه په تدویر کې او هم تشبیه په چا کې په ډول او زینت کې او په رنګ کې دا سپوږمۍ ګرځوي مخد محمدی مصطفی ګرځو اوږد نه و او بل دا سپینواله د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک اگر داس سپینواله نو چې ابیض یا محقو خالص بعض انسان تک سپینوی خلق وی سپین دی خو نمک نه لري اگر مزه نه کوي بلکې رنگ د رحمت للعالمین پدې سپینواله کې سرواله ګټ شوی او پر رخسار سرخی غالبه و پتنلی بیاز غالب و په صدقه باندې اگر غنم رنگی غالبه و خو صحابه کرامو په ډکو سترګو د ادب د وجې نه محمد عربي ته کتیم نه شو یو شاګرد د صحابي نه تپوس کوي ورته وایي ما ته د محمد مصطفی د مخ مبارک شمایل ووایا پوزه مبارکه څنګه وه سترګې څنګه وي تندی څنګه و وریځې څنګه وي باړه څنګه و دا غاښونه څنګه و شونډې څنګه وي زنه څنګه وه دا راته بیان کا هغه ورته وایي ډېر سخت سوال دې راباندې وکړه ما لس کالا در رحمت للعالمین سره تیر کړی دی خو په لس کالو کې یو کار ته ما محمدی عربی ته پډه کو سترګونه دی کته سبحان الله سبحان الله ما چې هغه څنګه و دومره ادب صحابه کړی دی نو دا به چې مبارک بل خوا کتل د صحابه کرامو به د مینې نه نظر راتاو کو بیا به یې ورکتل صحابه د ادب نمونې وي صحابه دا محبت نمونه وی څومره محبت چاغي کې د رحمت للعالمین او دا بل چا کې نو یو صحابي دی طلحه نومیږي رضی الله تعالی عنه خو هغه معروف طلحه نه دی دته طلحه بن براوی دا یو دویم صحابي دی کله چې رحمت للعالمین مدینه منورې ته راغی نو دی دومره عاشق فدایي صحابي و دومره عاشق صحابي و چې کله به مبارک دا مخ دی اړخ ته واړو او دی به په هغه طرف کې و نو منډه به یې کړه داسې به راتاو شو دلته به ودرېږي تقریر به یې کوو یا به چا سره په خبرو دلته به ولاړو چې مبارک به کله مخ داسې راتاو کا ده به منډه کړه نو دلته به ودرېده چې مبارک به مخ داسې تاو کا نو منډه یې کړه دې اړخ ته به ودرېده د رحمت للعالمین په خیر شو چې دا سړی ډېرې منډې وهي راوی غوښته ورته وایي چې زه کم خوا ګورم تا خوا منډې وایي هغه ورته وایي یا رسول الله زما دې د خدای په ذات قسم وي چې زه تاسو مبارک مخ نه ګورم په ما باندې بیا څه چل کېږي زه ستاسو مخ طرف ته تاوېږم راتاوېږم ډېره زیاته مینه یې وه او دې خبرې سره یې په دې سترګو باندې اوښکې رالې وی ژړل د نبی علیه الصلات وسلام ته تپوس وکړه نو هغه وویل چې ستاسو فراق می جړی که تاسو نه زما به زندگی څنګه وي بیا یو ځل رسول الله مبارک خبریږي د په قبا شریف کې د بنو عمر ابن عوف د قبیلې نه رسول الله مبارک خبریږي چې هغه بیمار شوی دی مبارک راضي د هغه بیمار پرسی تا کله چې بیمار پرسی د هغه کوي نو د هغې چې ګوري په سترګو د هغې باندې اوښکې روانې دي مبارک ته تپوس کوي ولې ته څه درد در باندې دی څه تکلیف در باندې دی هغه ورته وایي نه فقط ستاسو فراق می جړی چې زه دې دنیا کې لږه لحظه ستا نه جدا به ما نه شوه تېرولې په ما باندې به دا زندګي څنګه تېرېږي چې ستاسو نه جدا وي مبارک چې د ده محبت ته وکتل وی فرمایل چې بهر ته راووت اهل بیتو ته یې چې دا مریض ما ته سخت کاریږي خو ګورې که دی وفات شي ما ته اطلاع راکوي چې زه بیا د زه جنازې ته راشم هغه محتضر دی او بیمار دی او دومره عاشق دی د اواز یې اورېده اهل بیتو ته وایي لږ دننه راشئ محمد عربي ته ووایي چې ګورې زما جنازې ته رانه شي خبر یم نه کوي زما په جنازه باندې خلک ورته وایي ولې وی په لاره کې زه یریږم چې رحمت للعالمین زما جنازې ته روان وي او یهودیان مخې ته راوځي او مبارک شهادت باندې ونه رسئ زما د جنازې د وجې نه تکلیف ورونه رسېږي کله چې مبارک زنقدن وفات شه
اهل بيت محمد.